अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو امید لرم چې ښه به وئ نن تاسو په بزرګ سره باندې نوې کورس زموږ شروع کوو موږ سره دی ریاکټ جی اس ٹھیک شو چې ریاکټ جی اس څه وایي څنګه کار کوي سی حساب کتاب دی نو دا به د دې به موږ به روډ میپ وګورو چې دې روډ میپ څه دی نو دی ریاکټ جی اس نه مخکې تاسو زه ښایم چې فول سټیک ډیولپر څه ته وایي فل स्टैक डेवलपर चीनो څنګه تاسو ته پته ده چې پای کې فرنٹ اینڈ ټیکنالوژي دا بیک اینڈ ټیکنالوژي دا او ډیټابیس دا په فرنٹ اینڈ ټیکنالوژي کې موږ سره تاسو باندې زما کورس کتلې پدې کې موږ سره د ایچ ټی ایم ایل د سی اس اس ته او جاوا سکرپټ ته او دې سره بوټ سټریپ هم دی او دې سره فرنٹ ټیکنالوژي کې موږ استعمالو ریاکټ جی اس دا شان موږ راشو بیک اینڈ کې موږ سره پی ایچ پی دا او لاراویل دی Node.js ته Express.js ټیک شو دا موږ سره راځي په بیک اینڈ ټیکنالوژي کې او موږ سره په ډیټابیس کې راځي مای سیکوال او MongoDB نو دې ټول کمبینیشن دا ټول لکه ضروري چې ټول خلکو ته ټول ټیکنالوژي ورزي او د لیمیټډ دا چې کوم دي دا چې څوک استکی د فل سټیک ډیولپر وي ټیک شو اوس دینه مخکې یو بل ټیکنالوژي ته موږ MERN Stack ټیکنالوژي نو هڅه شې هغه زموږ وګورو چې MERN Stack ټیکنالوژي څه شې واټ از MERN Stack ټیکنالوژي دا جوړیږي M E R او N نه ٹھیک شو دا څلور ټیکنالوژي موږ سره M نه جوړیږي موږ سره MongoDB ٹھیک شو ډیټابیس ته استعمالېږي Express نه جوړیږي Express.js ته استعمالېږي دا تاسو وایم او زموږ چې کوم ټارګټ دی هغه دی ریاکټ جی اس ٹھیک شو او دې نه پس راځي ان راځي موږ سره Node.js دا څلور ټیکنالوژي چې یو ځای شي دا جاوا سکرپټ د لپاره استعمالېږي جاوا سکرپټ د دې سره لایبرریز دي لکه ریاکټ چې موږ سره دی نو دا یو لایبرری ده د جاوا سکرپټ لپاره او ریاکټ دی دا یو سنگل پیج لایبرری د ټیکنالوژي دا اوس موږ به مخکې ان شاء الله په ریاکټ جی اس باندې کار کوو دا موږ شو ویو ښه دې نه علاوه ریاکټ جی اس سره کمیونیکیشن دا کوم MongoDB دا ډیټابیس استعمالېږي او Node.js ته دا سرور سکرپټ یعنی سرور دی رن ټایم انوایرنمنت جاوا سکرپټ په بیک اینڈ سرور باندې کوو او د ریاکټ او ډیټابیس کې دنه د ریاکټ او Node.js کې درمیان کې چې کوم کمیونیکیشن کې موږ کوي Express.js نو راځي دا ډیټیل وکړو چې دا هاو ټو یوز MERN Stack ټیکنالوژي MERN Stack ټیکنالوژي یوز کیږي څنګه موږ سره MongoDB ډیټابیس سٹور اپلیکیشن ډیټا اینڈ ډاکومنټس کلیکشن په دې کې موږ سره ډیټا چې کومه ده هغه په JSON فارمیټ کې سٹور کیږي دا موږ به ان شاء الله چې کله د MongoDB BL کورس کوو نه کې به ډیسکس کوو Express.js backend framework ته handles server logic and APIs دا چې دا په ریاکټ او په Node.js مس کې کنیکټیویټي لپاره Express.js استعمالوي ان شاء الله دا موږ ډیسکس کوو React.js فرنٹ اینڈ لایبرری دی او بلټ ان UI یوزر انټرفیس کمپوننٹ ته پدې کې دا ان شاء الله دا زموږ دا ټاپک دی او پدې په ان شاء الله ډیټیل کې خبرې کوو دینه پس چې موږ Node.js ته رن ټایم انوایرنمنت ته رنز JavaScript on the server کوم JavaScript چې موږ په فرنٹ اینڈ باندې استعمالو لا موږ به استعمالو په سرور کې ټیک شو په Node.js کې او په دې تاسو چې مخامخ کاری په ریاکټ ډایرکټ Node.js سره کمیونیکیټ نه کی دا Express.js په تر باندې دا د سره کمیونیکیټ کوي نو راځي چې دا موږ چې هاو MERN Stack ټیکنالوژي ورکس څنګه دا ما یو فلو جوړ کړی چې تاسو اسانه ده په څنګه ریاکټ دا چې React.js موږ سره ټیک شو څنګه کې ولا شو او دا وګورئ کنه په دې React.js کې موږ سره فرنٹ اینڈ UI یوزر انټرفیس چې آی کې یوزر چې یو فارم چې آی باندې ډیټا آی یو فارم فل کی او هغه سبمټ کی نو React چې نو سند HTTP ریکوست به دا واسطه Node.js Express.js ٹھیک شو دلته کې موږ سره بیک اینڈ کې APIs دي API and server دی API به موږ ګورو چې API څه ته وایي سرور څنګه بیک اینڈ کې کار کوي دا به موږ ان شاء الله ګورو خو دا به موږ به کله چې موږ د React.js کورس کله پوره کړو اینه پس به موږ Express.js او Node.js ډیسکس کوو نو دلته کې چې دا هینډل ریکوست هینډل کوي ٹھیک شو او ډیټا ویلیټ کوي ټیک شو ډیفاین API روټس
روټ ډیفاین کوي چې ډیټا کوم ځای نه کوم طرف ته روانه ده ټیک شو او ریکوست سند ټو ډیټابیس دلته کې چې کوم نوټ جیس ته هغه به ډیټا ایکسپریس جیس نوټ جیس دا ډیټا استي مونږ ټي پی ته MongoDB کې موږ سره دلته کې تاسو ښکاري چې ډیټابیس ته ډیټا سٹور کیږي ډیټا سٹور ډاکومنٹ جیسن فارمیټ کې کیږي دا تاسو ته زوایم چې جیسن فارمیټ کې ډیټا څنګه سٹور کیږي هغه به واپس الټنه ده نه څنګه راځي نوٹ جیس طرف نه یو طرف نه کوم څنګه راځي به واپس څنګه ځي او په دې کې موږ اپلای کیږي کرټ اپریشن کریټ ریډ اپډیټ او ډیلیټ چې کوم کرټ اپریشن دا هم په دې باندې موږ پرفارم کوو په MongoDB کې کورس کې ټیک شو دلته چې کوم ډیټا هغه ویلیډیټ شي به دوباره واپس نوٹ جیس ته لاړ شي هلته کې په دې باندې پروسس وشي ټیک شو ډي بي ریسپانس باندې ډي بي طرف چې کوم ریسپانس راشي ډیټ فارمیټ هغه کې موږ ښکاري او سند ریسپانس کلاینټ طرف ته موږ ریسپانس سند کو چې دا کوم ډیټا موږ انټر کا به موږ دلته کې په نیکسټ اخیری اپشن کې په ریاکټ جی اس چې کوم یوزر انټرفیس ته زموږ اب اپډیټ شي هلته کې موږ سره ریسپانس ریسیو شي او موږ سره چې کوم یو آی وی آی ډاینامیکلی اپډیټ شي نو دا ټول یو پروسس ته چې ریاکټ جی اس نه ډیټا بیس څنګه موږ کیږي نوٹ جیس ته به MongoDB نه MongoDB نه واپس به ریاکټ نوٹ ته څنګه ځي به واپس ریاکټ جی اس کې تاسو په پیج باندې شوکي کې څنګه دا پوره یو پروسس ته نو چې اوس رومبه چې موږ کوم کورس تاسو ته ان شاء الله دا اوس کنټینیو شروع کړل دا ریاکټ جی اس اول موږ ریاکټ جی اس کورس ډیسکس کوو ان شاء الله چې څومره ټاپکس دي اب ان شاء الله کو اینه پس به بمونگا کو ایکسپریس او نوٹ جیس او اینڈ کی بمونگا MongoDB انشاءاللہ کورس کو دا سٹیپ وائز کیږي انشاءاللہ څنګه کیونه او دا یو سمپل ساده یو د MERN Stack یو روډ میپ دی جیس پترو باندې نو امید کوم چې په دې باندې تاسو رسیدلی وي دا تاسو په ځین کې کینوي چې دا کار به څنګه کیږي څنګه حساب باندې کیږي یو فلو باندې وځو ان شاء الله او تاسو به ان شاء الله په اسانه بالکل اسانه طریقه باندې React.js Express Node.js او MongoDB ان شاء الله تخایم ان شاء الله ٹھیک شو نو نن دا بار کافی ده ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې ملاقات کی خپل ډیر خاص ساتي والسلام